مارور وقف کړي و زړیر غریب سړې زړه روټه خپل پتاګه تنخواه ز دی غریب ولس نه ورکو میر خجی زبردست زب سړه روټه خپل پتاګه تنخواه دې چا غریب من پکې زما او زما ملګرو په ګډیر سبې له بدی سیاست کې د دې عزت لپاره با قرباني ورکړي را ما خپل روپ دې خپل لاس باندې راټول کړي.